السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مونږه پروڈکټ هانټینګ سٹارټ کړو په هیلیم 10 باندې او ما تاسو ویلو چې کله مونږ د هیلیم 10 ډیشبورډ کولو کو پاکی کم اپشن زموږ سره ډیر زیات اهم دي نو پاکی بلیک باکس او میگنیټو او سیریبرو بیا تاسو ما ویلو چې د بلیک باکس څه کار دی د میگنیټ څه کار دی او د سیریبرو څه کار دی او هغه تاسو ما پریکټیکلی اپلای کړو اوس د دې نه علاوه زموږ سره یو سلورم ډیر اهم اپشن دی او هغه ته مونږه ایکس رے مطلب د هیلیم 10 چې کم کروم ایکسټنشن مونږ ایډ کوو چې کله مونږ هیلیم 10 واخلو دا غي کروم ایکسټنشن مونږ د ځان سره ایډ کوو چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو دا ما سره ایډ دی ما سره به ریموو فرام کروم راځي و زه دا تاسو ته خیم دا ما سره دلته ایډ دی دا هیلیم 10 دی دا ایکسټنشن دی نو یو خو مونږه هیلیم 10 چې کم اپشنز دی هغه په هیلیم 10 ډیشبورډ کې دي چې کله مونږ هیلیم 10 لاګ ان کوو مونږ سره دلته راځي او یو مونږ سره ایکس رے دی چې کله مونږه امازون ویب سایټ کولاو کو او مونږه سکی ورډ ولیکو نو دا غي کی ورډ مطابق به مونږ ته امازون دلته پروډکټ راولي چې کله مونږ ته پروډکټ راولي نو پاغي به مونږ ایکس رے رن کوو دا باقي چې کوم ټولز وبا کې میگنیټو بلیک باکس او سیریبرو په دې خو مونږ پوه شو دي په استعمال هم پوه شو و چې مونږ یو پروډکټ د خپل کرایټیریا سره میچ کوو نو مونږ به پاغه باندې ایکس رے رن کوو چې کله مونږ ایکس رے رن کوو نو مونږ ته پته لګي او دغه شانت او چې کله مونږ د لپاره جنگل سکاوټ یوز کوو تاسو مایند بنورم کلیر شي خو مونږ د دې ځای خبره کوو دلته به په دې پروډکټ باندې مونږ ایکس رے رن کوو ځکه چې دا سمره پروډکټ دی او تاسو دا وګورئ دا سپانسر پروډکټ دی دې ته سوچ کوی د سپانسر پروډکټ ته کې او به دا لاندې چې کوم پروډکټ دی دا مونږ سره ارګینیک چې کوم پروډکټ دی اگر اغلی دی مطلب دا مونږ یو پروډکټ نوم سرچ کړی دی او مونږ تر اغلی دا هغه پروډکټ دی چې په ټاپ باندې اعلان کې بده ډیر زیات پیجز دي او چې مونږ اخیره درا شو بده کې زموږ سره ډیر زیات پیجز دي خو مونږ خپل پروډکټ په ټاپ باندې راولو نو د ټاپ د پاره چې کوم دی مونږ سره ډیر زیات فیکٹرز دي اوبه مې مونږ را روان وخت ایکسپلین کوو خو چې اوس د هیلیم 10 کم ایکسټنشن دی زه تاسو په هغه باندې پوه کوم هغه ډیر زیات ضروری دی هغه مونږ خامخا د پروډکټ د پاره ګورو د هر یو پروډکټ د پاره دا غي نه پس مونږ د پروډکټ ګورو چې آیا دا زموږ د کرایټیریا مطابق دی کو نه دی اوس دا کم پروډکټ یو دا کم کیورډ چې ما سرچ کړل دا های کیورډ دی دا زموږ په کرایټیریا کې نه راځي خو ستاسو د پوی د پاره ما دا لیکلی به تاسو خپل ځان د پاره کیورډز معلومه دا غي سرچ والیوم به معلومه به هغه په دلته چیک کوي نو تاسو چې کله هغه چیک کوي نو به ایکس رے رن کوي ګو تاسو ټوله خلاصه باندې ځان پوه کی په بلیک باکس کې موږ سره کرایټیریا ولیکل موږ ته بس پروډکټ رااله ځکه زموږ سره د پروډکټ آیډیا نو به موږ په هغه په میگنیټ کې دا غي د پاره کیورډز وکړه چې میگنیټ کې څنګه کیورډز دا راځي به موږ دا غي کمپیټیټر سیکم کیورډ هغه په سره برو باندې وکړل دا غي اس ان نمبر به راوستو اوس د دې موږ ته پته نه لګي چې موږ پروډکټ پاینل کو موږ ته پته لګي چې کله په موږ کروم ایکسټنشن رن کو کروم ایکسټنشن مطلب دا د هیلیم 10 چې کوم ایکسټنشن یې هغه موږ د ځان سره دلته ایډ کړی هغه به موږ رن کو نو دا هغه به موږ ته ریزلټ راولي اوس دا چې څومره پیج د دې لپاره زه ایکس رے وکم نو تاسو دې ته ګورئ زه په دې هیلیم 10 په دې ایکس رے باندې کلیک کوم خو د دې لپاره ما تاسو ویلو چې د امازون ټول ویب سایټ لوډ شوی ځکه چې په دې کې د باس پروډکټ ډیټا پورا نه راوختي په دې پیج کې او پیج په سرچینګ کې نو بیا بس تاسو سره دومره پراپر ریزلټ نه راځي د جنگل سکاوټ د لپاره هم خو پورا پیج اول لوډ کوي چې ټول ډیټا راشي او د هیلیم 10 د لپاره هم دا چل کوي اوس په دې ایکس رے باندې کلیک کوم نو دا بس سرچینګ شروع کی او دا ټول پروډکټ چې کوم دی دا بس سکین کی ټول شیټ بس سکین کی اوس تاسو پوه شئ ما سره س زوري او ډیر اهم فیکٹرز رااله دا د دې پروډکټ ټوټل ریوینیو دا سو ګورې څومره های ریوینیو دا د شانتا ایوریج ریوینیو دا چې څومره سیلز دا خرڅې په دې ټاپ لیست کې نو دا غو ریوینیو دا شانتا ایوریج پرایس ته سو څومره کسان دي دا پرایسونه تاسو ما په دې باندې پوکلی په ول لیکل بیسیک کلاسونه چې کوم پای کې دا بدل بدل دي دا پرایسونه تاسو ګورې بدل بدل دي خو مطلب دا ایوریج پرایس ته دا شانتا ایوریج بی اس ار دی بی اس ار څومره خ بی اس ار دی کم بی اس ار دی نو بده کې پروډکټ ډیر سیوا خرڅې دي و زه دې مطلب دا نه دي دا باز بی اس ار ډیر زیات کمی دي باز غو سیوا می دي نه خدا ایوریج بی اس ار چې په ټولو تقسیم کې د غراځي او ایوریج ریویوز ته وګورې څومره سیوا دي مونږ چې ګورو نو مونږ په داسې ریویوز کې نوزو دا پروډکټ چې کم دی ډیر زیات خدای و زه دې پروډکټ سره مونږ نوزو کچر ته مونږ دا لانچ کوو نو په دې باندې بس مونږ ډیر سیوا انویسټمنت لګي خدا ټول نزوري خبره چې تاسو کله دا سرچ کړئ نو مونږ په کې چې کم سپانسرډ پروډکټ تاسو ته مو خوستل هغه مونږ نه کاونټ کوو نو مونږ به ته سپانسرډ پروډکټ لري کو دا چې کم په ټاپ کې دي دا خه پروډکټ کې بیکار پروډکټ دي مونږ ته اوس پته نه لګي خدا امازون د اډورټایزمنت د وجره غلي دي دوی په امازون کې اډورټایزمنت کوي نو دا سپانسرډ دي نو دا به ته مونږ لري کو دا به ته مونږ څنګه لري کو تاسو بدل تر شي په دې فلټر باندې به کلیک کړئ او په دې فلټر چې کله کلیک کړئ تاسو به دا پیج راشي نو تاسو چې دلته وګورئ دلته لیکل دي هایټ سپانسرډ پروډکټس فرام د ریزلټ نو تاسو به دلته دا چیک کلیک کړئ او په دې اپلای به کلیک کړئ نو دلته چې دا کم سپانسرډ پروډکټ دي ته وګورئ دا به ختم شي دا ته ختم شو دا اوس هغه پروډکټ رالو چې کم ارګینیکلی رینک شوی دي ارګینیکلی مطلب دا دی چې مونږ په امازون کې یو پروډکټ سرچ کوو په سرچ بار کې او امازون زموږ سره اټومیټک کم ریزلټ راوړي هغه په خپل باندې راشي نه چې یو کس اډورټایزمنت کړي او هغه دا لیکلی چې څوک دا لپس په امازون کې ولیکي نو زما پروډکټ وته په ټاپ کې راول هغه امازون له پیسې ورکړي مونږ هغه پروډکټ هغه نه ختم کو نو دا د ایکس رے ریزلټ چې کله مونږ ایکس رے ریزلټ وکړو نو به ایکس رے ریزلټ چې کوم دی مونږ د خپل پروډکټ د کرایټیریا سره میچ کوو او دا غي نه پس په مونږ پیسې لکو کرایټیریا به سره مونږ څنګه میچ کوو مونږ بده ته ګورو چې بده کې مونږ بلګه ټاپ 10 کې چې ګورو ټاپ 10 د پر ځان ما تاسو ته په ټاپ 15 د پر خبره کړو مونږ بده کې ګورو چې یو برند خو بار بار نه راځي به بده شان ته پرایس ته ګورو پرایس ټیک دی زمونږ دغه مطابق سیلم ټیک دی ریوینیو هر سی ټیک دی اوس کو تاسو ګورتاس ته ما ویلو د سب بي اس ار به کمی دي سبا سیوای اوس کو مونږ د دې پروډکټ سره کمپټیشن
کو د دې ایوریج ریویوز ډیر سیوا دي د ستا سود دې ټول فیکٹرز کته شي خو بده کې یو خبره مونږ په دې کرایټیریا سره کې برخه و بس خبري بر ټایم سره راځي د پروډکټ ایج ته به مونږ خامخا ګورو چې د پروډکټ کله لانچ شوی دی چې کم اس کم دا یو کال کیږي یو کال د یو پروډکټ نه شوی هغه مونږ نه سلیکټ کوو ځکه چې کم وخت شوی دا غي پروډکټ پته نه لګي چې پر روان وخت څنګه پرابلمز کوي چې کم اس کم لک سټیبل پروډکټ چې دا غي لک ټایم په امازون کې شوی دا شان اوس کو تاسو ریویوز وګورئ زمونږ د ریویوز لپاره دا کرایټیریا و چې مونږ به داسې سیلز ګورو چې نیم سیلر ریویوز چې کم دی هغه کمی تاسو به هر مارکیټ کرایټیریا په ذهن کې ساتئ چې د کم مارکیټ د لپاره تاسو ګورئ دا ماده ډاټ کام د لپاره اوپن کړئ اوس کو تاسو ګورئ دا ریویوز ټول ډیر های دي په دې کې زه ډیر ټیکنیکل پوینټس دي خو زه کوشش کوم چې تاسو سیمپل طریقې سره پوه کوم اوس کو تاسو دلته سوچو کوي دلته د دې کس ریویوز دي دا سیوا دي او دلته د دې کس ریویوز سیوا دي او په دې مینس کې چې کم دی کم دي کو تاسو دا لاندې کس ګورئ د دې ریویوز سیوا دي او د دې کم دي اوس کوم د سره شو لاندې بنورم سیوا ریویوز والا کسانی اوس دا وګوره دا د دینم سیوا دي خدا دې چې دا لاندې دي او دا کم دي دام کم دي دام کم دي دا پاستي دام کم دي دام پاستي او دا سیوا دي دا لاندې دي دا شان دا چې وګوره دا کم دي او دا سیوا دي په کار چې دا په ټاپ کې وي چې د دې ریویو سیوا دي نو موږ به دا ایکسپلین کو بیا چې آیا دا څنګه چل دي چې یو کس ریویو سیوا دي او غ لاندې دي او یو کس ریویوز کم دي هغه د پاسه دي مطلب دا دي چې دا غي رینکینګ ته خده حالانکه د دې نه موږ سپانسر پروډکټ لري کلی دي سپانسر پروډکټ چې امازون کې اډورټایزمنت کله هغه پروډکټ موږ ختم کړل نو تاسو به دې پوینټس ته سوچ کوئ بل به موږ مین کیورډز د پروډکټ لپاره معلومونو هغه باندې ممزه تاسو پریکټیکل په کوم چې مین کیورډز به موږ څنګه معلومو نو دا د ایکس رې خبره شو چې ایکس رې څنګه رن کیږي هغه باندې تاسو پوه شئ موږ به امازون کې کیورډ کو به هغه باندې موږ ایکس رې رن کوو د ایکس رې د رزلټ هم موږ ته پته لګي موږ به دا ریویوز به موږ د برند نیم ګورو چې برند ډامیننس یا امازون ډامیننس څه وب کنه خدا په سلام تاسو دلته کولې په لیمټن باندې خدا موږ په جنگل سکاوټ باندې معلومو چې تاسو په جنگل سکاوټ یا چې جنگل سکاوټ موږ د څه لپاره استعمالو جنگل سکاوټ او لیمټن سیم ټو سیم فنکشنز دي مطلب دا هغه کې دوانو کې ټولز کې فرق نشته دي خو دوه ډیفرنٹ ټولز دي او دا هغه چې کوم لے اوټ دی او هغه چې موږ ته د پروډکټ کم سټیټس خاين هغه بدل بدلی خو د ټول نه زوري خبر دادا چې موږ په ټوټل پروسس باندې پوهایو چې موږ به څنګه پروډکټ ګورو څنګه ټولز یوز کوو چې تاسو د پروډکټ په سلیکشن باندې پوهایي نو دا زموږ سره یو سیمپل کنسپټ شو نن موږ صرف د دې خبرو وکړه چې په لیمټن کې زموږ سره یو آپشن دی ایکس رې هغه موږ اډ کوو کروم ایکسټنشن دی چې کله موږ اډ کوو او به په امازون کې موږ سب پروډکټ کولی کو د امازون په ویب سټ کې نو موږ به پاغه باندې ایکس رې رن کوو چې ایکس رې رن کوو نو موږ ته ټول رزلټ د هغه پیج راشي به موږ دا غي سپانسرډ پروډکټ لري کو سپانسرډ پروډکټ چې لري کو به موږ پاغه کې یو پوینټ یو چیز چکو چې کم موږ کرایټیریا ویلی تاسو باغې د سرچ کوو چې برند بار بار نه راغلي ریویوز سمره د کم مارکیټ د لپاره څنګه ریویوز نو هغه به تاسو سوچ کوئ تاسو د یو ای د لپاره پروډکټ هانټینګ کوئ یو ای ته به سوچ کوئ که تاسو د یو کې د لپاره کوئ یو کې ته به سوچ کوئ کم کرایټیریا چې موږ ویلی کو تاسو دا غي نه ځان لخه کرایټیریا جوړول شي تاسو پاغه باندې عمل کولای شي خو موږ لګه د سې کرایټیریا جوړو چې باغې پروډکټ معلومیږي اوس باز ټیم کې د سې کرایټیریا تاسو جوړو کې چې ډېر ګران کرایټیریا به پاغه کې زموږ سره پروډکټ نه راځي نو موږ کوشش دا کوو چې موږ د ځان د لپاره یو داسې کرایټیریا ولیکو چې غنډه ډېر ګران یو ډېر اسانه چې ډېر زیات اسانه کرایټیریا موږ جوړو کو نو بیا پکې موږ کېدای شي د غلط پروډکټ سلیکشن وکړو او ډېر ګران جوړو کو نو بیا موږ پروډکټ نه سلیکټ کولای نو موږ به یو نارمل شان ته کرایټیریا د ځان د لپاره جوړو نو خو چې کم ټولز یوز کیږي هغه په دې طریقه باندې یوز کیږي چې کم مارکیټ د لپاره دي او د کم کرایټیریا د لپاره دي.